أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة الكافرون مكية بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم کې به اخفا کونون به صفا نه وي ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا دلتا انا سر الف سے چکل هم دارن کی حمزه والا الف په شکل کې حمزه وی او نون الف ناوی نو دلته با انا نه ویو بلکې سب ویو انا چکل الف په شکل کې چې حمزه ده کنه الف او حمزه کې تاسو فرق کولای شئ کنه الف په ابتدا کې ناراضي حمزه په ابتدا کې راځي ولی چې زبر زیر پیش په ابتدا کې راځي نو زبر زیر پیش د لاسه الف لاړو حمزي شکل اختیار کو او بیا کچرته الف او الف په مینس کې راځي خو چې زبر زیر پیش پې نه کچرته مد هم وی بیا هم الف ته حمزه نه ده حمزه به کله حسابيږي چې حرکت پې راشي یعنی زبر زیر پیش یا تنوین یا سکون وغیرہ پې راشي نو بیا به الف تووړي بیا به حمزه تووړي او کچرته مد او په بیا به سوي بیا به هم الف وي او یا په هیڅ نو نه دو زبر دو زیر دو پیش او په نو حرکت او زبر زیر پیش یعنی او نه ساکن او په نو بیا به سوي بیا به الف وي او کچرته دا په بیا به حمزه وي نو دلته به حمزه خبر غوش او الف او حمزه مېس کې فرق اوس دینه بعد د نا الف ته حمزه راغلی دا حمزه باندې الف راغلی الف باندې زبر نو چې الف باندې زبر راغی نو دا حمزه شو او حمزه نه بعد نون الف راغی نو ایا دا الف په اخره کې وای او کنه نه انا بنوي ولا انا عابد ما سیدا کنه قران کې چې کوم ذکر دارن کې انا راغلی بي نو ابا انا نه وای بلکې سب وای انا ولا انا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين ولي دين غلط ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد سبق غلط ہے لكم دينكم ولي دين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. لكم دينكم ولي دين. ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.